ما عزتمند وطندارانو ټولو خلکو ته په سپین بولدک کې ډېر غټ تکلیف او مشکل مخکې شوی. دلته که اوبه وي که مړۍ او کار شی مونږ ته په خپل ټیم سره وخوړه، خو اوس ته مونږ سره نه په جوبو کې روپۍ پاتې وي. مونږ هېچا ته هم بل چا ته پیشکش نه کړو، صرف تاج محمد حاجي ته یو چې ډېره ښکلې بختورې میاشتې را روانې دي. مونږ په کورو کې هم تکلیف دی، مونږ ته دلته هم تکلیف دی. خالي دغه خبرې غور د مونږ وغواړي چې مونږ د بارډرو او د حکومتو په خبرو کې چیړ پانج نه کړو. مونږ ته یو تکلیف دی چې د پیسو لنډه وچلوي، د لاره که خالي ګاډي که وایې ډالم پورې آباد که نه ډالم دا خبره که اوږده شوه مونږ خو د خپلو بچو ته ورسوي. هغه نه علاوه خبره دا وه چې په ناستو کسانو کې د 300 کسانو کې د ټولو هندۍ وایو چې مونږ کورونه وږي دي. مونږ خو داسې خړو وطنو خلک یو چې نه را پکې څه غله شي نه پکې بل شی شته چې دا خلک یې ولګي یوه میاشت ګزاره بچو په وکړي. هغه خبرو نه علاوه دویم ټکی د ما دا چې دا مونږ سیاسي دي، هغه خبرې غونډه نه ده چې یا چا له مونږ زړه په بدولیا یایي چې دا اخته او دا اخته او دا دخته. نه نه نه، یوه میاشت مونږ د ویډیوګانې او دومره لږ ډېر خبرې ورسېدې خو د بده سطحه لاړې، نه د چا په خلاف یې وروره. نن شلمه ورځ ده چې هغه له منشي له پیسې ورلګم او دغه منشي له پیسې ورلګم. مونږ له خو نه چا روپۍ راوړې نه چا مونږ د ستونزې پوښتنه وکړه. آیا مهرباني وکړو چې دا غونډ خلک دا کومې خبرې ما وکړې په دا کې څه غلطه شته وی؟ بله خبره مونږ دا چې د بارډر ایران هغه هم باندې د افغانستان ټولو ملکونو هغه باندې خو هغو خلکو ته یو کمپین یا څه جوړ شوی. مونږ ته خو یوې خبرې شایم نه جوړ شوی، دغه یا لنګري سره الله ښه وکړي چې په کار یې زیرا کوي. کنې مونږ میاشت مخکې د خپلې بیماریو نه سم مړه کېدی شو، ځکه چې وږه خوروره نه دا غواړي چې غرمې یې ونه خورو ویږئ په ټریلرو کټو کې چې کومه مړۍ کندهار کې پاتې وه وچن خلکو خوړلې. اوس مونږ سره یو اوبه وي بل یا سهولت نشته او الله نه وډار شو مونږ غور وغواړو.